زموږ چې کوم پښتانه رونه دي پاکستان نه بار دی او په پنجاب د پنجاب چې کوم خلک بهر دی دیو کې سره ټول غټ فرق دار چې پنجابیان چې سورې دي دی خپل پیسې زیاتر انویسټ کوي دا لږو خیارانی زموږ خلک چې دی رورولې او د شریکت په کورونو په وجه دی ټول پیسې خپل فیملی ته پاکستان کې را لیږي او هغه په شریکت کې ټول پیسې ختمیږي د خویندو په ودونو درونو په ودونو په دې لانجه کې ټول پیسې دي سره ختم شي چې کله لس کاله پس یا شل کاله پس دی پاکستان ته واپس راشي نو د سره صرف هغه یو سادری د چې کم پوګی خي وتلی ته دی سره ډېر دی ځان سره ټول نه غټ زیاتې دی ځان سره کوي دی له دا پکار دی چې پاکستان کې سعودي کې دی یا دوبه کې ارزه چي دی مثال 1000 روپے گٹی نہ پاگے کی دل پکاری چے 70-700 روپے رے کور تلی گی دا 30-300 روپے چے دا دے پا پراپرٹے کے انویسٹ کئی خود دی ٹول نہ مسئلہ دے دی یری گی دی ایک ڈر یا خوف دی پسل کی دا چے یار انویسٹمنٹو کو منگ سا فراڈو نشی دی پچا اعتبار نہ کی بل دی اعتبار کی پخپل خپلوانو اخپل خپلوان خزبردست تنا اج پنجابے کو تھی ٹیکا لگا دیتے ہیں او اخپل خپلوان دی خطا با گیا پیسہ ولیا غلط زی کیوں لگی نو دی لدا پکار دے چی دی لگ پا سوشل میڈیا زان ایکٹیو کی سنگ چو اور اس پختون کمیونٹی ڈیر ایکٹیو دا آگشن دے ایکٹیو کی دان او سٹڈی دیو کی ریل سٹیٹ تی سٹڈی کی شہینری سٹڈی کی اوور آل ٹولر سے دیو گوری چی یار کم زی انویسٹمنٹ کول پکار دے او دا کور نا پا پٹا دیل انویسٹمنٹ پکار دے زکا چی پا شرکت کے اول وڑو کی رور وادا بیا دویم بیا درم بیا سلورم بیا پنزم بیا شلم او آگا کیا ٹولا پیسہ دی ختم شی او بیا چی بات کی آخر کس مکا تقسیم شی نا پا ٹول رونو خویندو سیم تقسیم شی محنت پا کی دیری او پا لس کالا کی دا 20-30 کروڑ روپے کور تلی گلو ٹک کار پی نی شوی نا دیل دا ضرور پکار دی دی پاکستان کی خپل انویسٹمنٹ کی دا خپل بچو لائف سٹائل دیکھا کی دا کلو نے دی لگ رو وزی خس کلو نے تیری لڑشی خل لائف سٹائل دیو کی دیر لگ حلق تیچے کم دا کلو نو سروزی اور خپل لائف سٹائل بدلی نا دی تا سودانا کی دا با دی بڑا اسے بس نا مسافری کئی او پزان سخت وقت دے رہی.